د خیبر پښتونخوا د ماشومانو د ژغورنې او ښېګړې کمیشن یونیسف په شریکه په پیښور کې 13 ورځ یو دستور را جوړه کړې و چې پکې د ماشومانو د ژغورنې په اړه په جوړېدونکې پالیسۍ بحث وشو. قانون پوهان وایي چې په خیبر پښتونخوا او ملکي کچه د ماشومانو د حقونو په اړوند قوانین وړاندې نه جوړ کړي شوي، خو عملي کولو دپاره یې هڅې پیل کول پکار دي. د ماشومانو د حقونو د فعالیتونو وینا ده چې په خیبر پښتونخوا کې د ماشومانو د ژغورنې په اړه وړاندې نه قوانین شته او د پالیسۍ جوړولو سره به نور حکومتي ادارې خو خپل کردار او ذمہواري وپیژني او د ماشومانو حقونه به خوندي کړي شي. په خیبر پښتونخوا کې د ماشومانو د حقونو فعال عمران ټکر وایي چې د کې شک نشته چې د ماشومانو د ژغورنې په اړه ستونزې رامخته کیږي، خو دې سره پالیسۍ په جوړولو باندې هم کار روان دی. قوانین، ضابطې او کمیټې جوړیږي او دا د دې څرګندونه کوي چې د ماشومانو حقونو ته اوس پام راګرځېدلی دی. قانون پوه ابتیار حسین سمندر وایي چې دلته کې د ټولنې د تربیې موقع ډېرې کمې دي، تر څو چې موږ ټولنې وښایو چې په انفرادي توګه موږ لږ لګیا یو، په اجتماعي توګه باندې کار کول دي او بیا ماشوم ته دا وروښایو چې ستا د حقونه دي. د نوموړي په وینا کو چېرته په ټولنه کې لوی کسان دا وګوري چې په یو ځای کې د ماشوم له حقونو سرغړونه کېږي، نو باید چې هغه ته معلومه وي چې د ماشومانو حقونه څه دي او څنګه به دا عملي کیږي. د ماشومانو د حقونو دپاره کار کوونکي غیر دولتي سازمان سایل په خپل یو راپور کې ویلي چې سږکال د جنورۍ نه تر جون میاشتې پورې 2220 ماشومان په ټول خیوات کې د جنسي تیرۍ زیاتې ښکار شوي دي. د حکومتي ادارو چارواکي وایي چې د ماشومانو د حقونو خوندي کولو په اړه پالیسۍ جوړولو سره به د هغوی په ضد د تشدد او نورو پیښو کمې راشي. د خیبر پښتونخوا د ماشومانو ژغورنې او ښېګړې کمیشن مشر اجاز محمد خان خبرو کې ویل چې د ماشومانو د حقونو خوندي کولو په اړوند پالیسۍ سره به د ماشومانو په ضد کېدونکو پیښو کې ډېر کمې راشي. هغه وایي چې د ماشومانو د خوندي کولو لپاره چې څومره د ادارو لخوا کردار او کار کول واضح کیږي او د هغوی ترمنځ تماسونه پیاوړي کیږي، نو د ماشومانو ستونزې به هم ورسره کمیږي. د اجاز محمد خان په وینا کو هر یو اداره د ماشومانو د حقونو په اړه خپل کردار لوبول پیل کړي، نو خود به خود به په ماشومانو د جنسي تیرۍ سره تشدد او د هغوی د حقونو د پامالۍ مخه ونیول شي. عالم خان شیرپو، دلبر نیوز.